Assalamu alaikum nazin azay mawjudullah ta sukore jama facebook aur youtube channel me drama cha khabay ajwan ba mukhtari ji nazin kiram nan der aham update de chagas ta sum khit tak zakdama da pak poj de taraf na yo aham paigham raghale de aur de paigham chi manga ka charta da pakistan da maujuda siyasat sara yawze gon da gen andaza da lagi che pakistan tarikh insaf bandi mazid sakht wa kharawan de aur de pakistan tarikh insaf da para is qisma asantiyani nashta زګر چې کله پیز جنرال پیز امید صاحب غریبتار کېدل او په هغه وخت کې په هغه باندې دوه الزامات او لنې الزام په هغه باندې دا چې هغه کله ڈی جی آی ایس آی وو یا ڈی جی سی وو یا لیفټیننټ جنرال یا جنرال میجر وو نو په هغه وخت کې هغه په ټاپ سیټي باندې یو چاپا کړو په ټاپ سیټي باندې هغه یو ریټ کړو او دا هغه ریټ په دوران کې هغه سره یو سکیم کړو دا هغه سره هلته هغه کرپشن کړو دا هغه د وجنه چې کومه دې غریبتاری د دې سره سره دویم الزام په هغه باندې دویم الزام په هغه باندې دا وو چې هغه کله ریټایر شو د ریټایرمنت نه بعد هغه د آرمی اک چې څومره شک کړي دا هغه خلاف ورزي پاتې ده دی رو خلاف ورزي هغه کړوا هغه ته بار بار دا ویل شو چې تر دې خلاف ورزي کې دا خلاف ورزي مکو هغه دوباره دا خلاف ورزي کړوا دلته خبره ده چې هغه بالکل میسینګ ده خبره میسینګ ده دا چې کله جنرال فیض احمد صاحب حاضر سرویس وو ان ډی جی ایس آی ور پاو وخت هغه د پاکستان په سیاست کې چې کومه د انوالومنت کړه وو هغه په دې کې انوال شه وو یعنی کدا څه د فیض آباد د دردي ته وګورئ د دې سره سره کومنګا د قاضي چې کوم فیصله راغل وو هغه د مونږ وګورو دا هغه نه ته اندازا لګي چې هغه په سس کې انوال وو دا هغه نه بعد کومنګا خبرو وو هغه باندې یو دا الزام هم وو هغه وخت به هم کسان لګولو چې د سره یو پورا ګنګ دې یعنی دا سادور 500 کسانو یو پورا گروپ دے دے سره چې پای کې بیوروکریټس هم شته چې پای کې صحابیان هم شته پای کې یوټیوبران هم شته پای کې چې کوم دے زموږ سره ججان ور سره هم ملګری دي او په وخت دا مل چې ساکب نثار صاحب یو گروپ چې کوم دے هغه هم د دې سره ور سره دی او دا هر څه چې کوم دے هغه کې خدای نه بعد په غټي کې چې موږ قتل نو دا څه ښکار کېدل چې هغه ته کلین شیټ ملاوي کی او په هغه باندې به هیڅ قسمه سمسایل به هغه ته نه وي دا خدای ټیم مطابق چې کوم دے دا هغه په حواله سره هر څه وو دا پاک فوج دی طرف نه یو پیغام راغلی دی یعنی کله چې یو اداره یعنی پاک فوج دی طرف نه پیغام کمیونیکیټ کیږي د هغې لپاره اوله لار هغې دا استعمالوي چې د ایس پی آر چې کومه پریس ریلیز وي هغه استعمالیږي د هغې نه بعد هغې چې کومه دی افیشلی ان افیشلی چې کومه د سیکورټي په ذرایع باندې کوم ځینې خبرې چې کومه دی کمیونیکیټ کوي که چېرته یو سنګل پرسن یو صحافي د یو خبرې کلیم وکړي یا یو اداره وکړي دا هغه مطلب دا چې دا د یو خپل ذرایع ده او که چېرته منوان یو سیم خبر چې کوم دا په پورا میډیا چینل باندې مین سټریم میډیا باندې چلیږي نو دا هغه بیا دا پته لګي چې لکه دا اداره دا خبره کمیونیکیټ کوله غواړي نو دا د دې لیفټیننټ جنرال پرزمیت صاحب ریټایر چې کوم ده دا هغه په حواله سره چې کومه بیان نن راغله د داسې تاسو مختدم چې په دې کې دیو اخر سویلني او په دې کې څه سراغلني دیو پدې کې ویل چې فیض احمد صاحب یو گروپ و دا هم پدې کې یو انکشاف شو چې تاسو مخکمه کې خو دوه تر دې پوری پدې پوری ویل شو چې علي منګنډاپور صاحب چې کوم د فیض احمد صاحب د عمران خان صاحب خو لا اډیال جیل ته بوتل د وال ته داوی ملاقات ور سره هم کړل دي نن چې په مین سټریم میډیا باندې دا کومه خبر مخ تراغل دا د تاسو مخکمه چې پدې کې سړي پدې باندې ځان په کول چې کوم د ډیر زیات لازمی دي په دې خبر کې دا لیکلی او دا یو ټمبم یو شل مونږ هم ویل شو یو بم هم مونږ ته ویل شو چې دا کومه د پیغام خان صاحب باندې راغورځول شوې ده په دې کې ویل شو دي چې فیض احمد صاحب یو ذمہ دار وه دې باندې چې کله دې نه سن په وخت د یو مخصوص سیاسي جماعت چې کومه د پر راوړو د پر هغه کوشش کړو او د ملک اعلی سکیورټي حکام دا هم ویل چې د فوج آئین و په فوج کې کومه د آئین وفادار وي او د دې اس قسمه سیاسي سوچ نه وي او د چې انټر سرویس انټيليجنس سابق ډایرکټر جنرال ڈی جی لیفټیننټ جنرال ریټایرډ فیض احمد صاحب د ذمہ داری هدا باندې ناسو هغه یو سیاسي جماعت چې کومه هغه د پر راوړو د پر د خپل کار چې کومه داسې انجام کړل دي سکیورټي حکم نه دا مو چې فیض احمد صاحب باندې دا الزام دی چې هغه د سیاسي اما باندې هغه کار کړل دي او سابق افسر چې کومه د کورټ مارشل روان دي پدې کې خبره په ځین کې دا ساتل پکار دي چې کله یو ادارا یو بل خصوصا په کوټ چې کله د خپل یو افسر کورټ مارشل کوم دا ډیره ګرانه خبره ده او دینه دا اندازه لګی چې عمران خان سره په اړه حالات کوم دا مزید دومره خن دي ځکه چې دا غره په حالات ډیر زیات سخت وي چې د خپل یو چې سابق افسر سره دا کوي د عمران خان سره په یو فنن چې کوم ده دار سب کیږي د سکیورټي حکم نه دا مو چې د فوج آی فوج کوم دا بدایي مفادات وي او د دې قسمه سیاسي سوچ نه وي او د دې سیاسي سوچ په اړه سره
عمران خان صاحب ډېر وخت ډېری خبرې کړلې هغه هم تاسو ته په کار ده چې یاد وي هغې دا ویلې چې بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بھارتی فوج چې کومه ده سیاسي جوړ کړی دی او هغې د خپل مخالفینو خلاف چې کومه ده استعمال کړی دی دارنګې د جرمني کې یو کس چې و هغه سیاسي سوچ مطابق چې کومه ده خپل فوج د خپل مخالفینو خلاف استعمال کړی و د هغې وینا دا وه چې پاکستاني فوج سره هم دوی دقه سره رنګي سوچ کاوه او د پاکستاني فوج سره هم دوی دقه واردات کاوه فیض حمید صاحب په یو ذمهدار عهدې باندې ناست و هغې مخصوص یو سیاسي جماعت چې کومه ده اوپر راوړلو لپاره د کوشش کړی و او وایي د فوج چې کومه ده د برسر اقتدار یو سیاسي جماعت سره غیر سیاسي تعلق وي یعنی مثال په طور باندې که اوس موږ وایو لکه د پی ایم ایل این سب د فوج چې کومه تعلق دی دا ورسره غیر سیاسي تعلق دی یقینا د ملک چې کومه څومره سیاسي جماعتونه دي هغه دا ټوټل زموږ لپاره قابل احترام دي خو تاسو وینئ چې څومره قابل احترام دي او څه چې کومه دي هغه دا وخت ډېر زیات مشکل دي سکیورټي حکام وینا دا هم ده چې په افغانستان کې یو درجن نه زیات دهشتګرد تنظیمونه وو په دغه وخت کې او دهشتګر افغانستان نه راځي او پاکستان کې حمله کوي نو دوی ویلي چې موږ د فتنة الخوارج سره هېڅ قسمه خبرې کولو ته تیار نه یو په ځای کې دوه درې شیزونه چې دا ډېر زیات په دې باندې ځان پوه کول پکار دي اوله خبره خدا ده چې دوی وایي چې موږ د فتنة الخوارج سره خبرې کول ته تیار نه یو عالم انګناپور صاحب ویلي چې موږ به د دې سره خبره کوو زه به په خپله زنده سره به خبره کوم ځکه چې مزید دا زه نشم برداشت کولی چې زما د ملک یا زما د صوبې خلک چې کومه دي دا دې مزید مړه شي او د دې وینه دې توی کړه شي بل طرف ته عمران خان صاحب دا هغه توثیق کړی او هغه ته چې بالکل تا صحیح خبره کړله او عمران خان صاحب دا هم ویلي که چرته زه وزیر اعظم یم ما ته اجازه درکړې تا به د دې سره خبره کړم دا څه دومره غټه خبره نه ده خو یو شی په ځان پې پوه کول پکار دي او دې ته اعلی عهدهداران ته هم په دې باندې ځان پوه کول پکار دي موږ شاته ځو او شاته کوم وخت ځو چې کله په پاکستان په افغانستان کې د طالبانو حکومت نه و بلکې هغه وخت کې د اشرف غني صاحب حکومت و یا د حامد کرزی صاحب حکومت و نو په هغه وخت کې یو کار شوی یو کار دا شوی و چې پاکستان تعلق له هغوی سره ښه نه و نو انډیا په هغوی باندې پیسه ولګوله او انډیا ته یو نیرېټیو بیلډ کړه نیرېټیو بیانیه هغوی جوړه کړه او بیانیه هغوی داسې جوړه کړه چې د پاکستان فوج چې کومه ده دا زموږ دښمن دی په افغانستان کې ټیر چې وي کنه ټیر یو د ګاډي ټیر وچوځي په وچوي په هغه کې اواز زیاته شوی یا د ګرمۍ د وجه نه یا هغه ټایر کمزور شوی نو د دې ذمهوار هم پاک فوج دی ځکه چې ستاسو په تاریخ کې پاک فوج ستاسو سره دا جنګونه کړلي دا جنګونه کړلي دا جنګونه کړلي یو نفرت یې چې کومه ده د پاک فوج خلاف پیدا کړی او دا نفرت یې صرف د پاک فوج خلاف نه پیدا کړی بلکې دا نفرت هغوی د عوامو په ذهن کې هم اچولی او د عوامو سره هم دا دې نفرت پیدا کړی ویلي چې پاکستاني مسلمان چې ته ممیه کنه نو دا بس ژوندی نیسه او پوره یې داسې دا خلک جوړ کړي وو نو د هغې مثالونه تاسو لیدلي په دوبۍ کې چې په دوبۍ کې داسې کار شوی یو ویډیو دا هغه ډېره زیاته وایرل شوې وه دارنګه یوه ویډیو دا سعودي عرب نه وایرل شوې وه چې یو پښتون پاکستانی رانیولی او وایي دغه نور افغان ورونو نه یو کس راځي تپوس کوي چې دا خو هم مسلمان دی تاسو هم مسلمانان یې دا هم پښتون دی تاسو هم پښتانه یې دا تاسو اخر ولې ولی وجنه نو هغه وایي او وهي او ټکوي نو هغه ویلي چې دا پاکستانی دی ځکه موږ وهو او ټکوي ځکه چې دا پښتانه چې کومه دي که دا د پاکستان پښتانه چې دي که دا پنجابیان دي دا زموږ سره دا دا عرصه کوي د هغې رزلټ تاسو د منظور پښتون او یا د هغې په شکل کې د نورو خلکو هم وینئ چې څرنګه شاعري هغه کوي نو د هغې نه صرف دغه نه د هغې نه علاوه بیا موږ په کرکټ ګراونډس کې ول د چې هلته څه وشو بیا په فیسبوک لایو په وخت کې چلېده په وخت کې د پاکستان خلاف د پاکستان د فوج خلاف چې کومه غلیظ الفاظ به استعمالېدل او یقینا هلته دا سوچ هم کول پکار وو چې پاکستان فوج چې کوم کسان شهیدان شوي د هغې به دوی څرنګه بې حرمتي کوله دا هم ډېره غټه د سوج مقام دی او د سوج خبره وه د دغه هر څه باوجود چې کومه ده بیا موږ د هغې نه بعد ول د څرنګه چې زموږ د یو سابق افسر سره په بعد یورپ کې دا وشو دا په یورپ کې دا واقعګانې چې دي کومه ده ډېرې زیاتې شوې دي زموږ علاوه د داران ته دا پکار دي چې دا قسمه بیانیې دي دیونه د کوي شایع کوي ځکه چې د دې خو سټیټ ټو سټیټ هېڅ قسمه اثر نه پرېږدي ځکه چې سټیټ دې سټیټ هم پته شته هغه سټیټ هم پته شته چې څه کېږي او څه نه کېږي خو د دې اثر عام طور باندې په عام خلکو باندې کېږي عام خلکو خو ځانانه دومره سوچ نه وي هغه وایي چې کېدای شي دا سټیټ زموږ سره دا څه کوي نو د هغې اثر چې کومه دی په هغه عام چې کومه پړه لیکه خلک نه وي چې کومه خلکو تعلیم نه کړی په هغې باندې ډېر زیات اثر پرېږدي د هغې نه زیات اثر چې کومه لیډر اوپینین لیډر ځي هغه چې کومه دی په دې کې بیا ډېر هم کردار ادا کوي ځکه چې په بیا د خپل طرف نه الفاظ استعمال کړي او نه پرتونه د دوانو ملکونو په منځ کې جوړ شي د دې نه مخکې زو او د افغانستان د سکیورټي په حواله سره کوم د عمران خان صاحب دور ته وګورو یا د پاک د کمر جاوید باجوه صاحب دور ته وګورو نو وخت د افغانستان د پاکستان د کوم بارډر چې کوم دی په دې باندې بال لګولې بال مطلب دا چې جالې په لګولې چې د افغانستان والا پاکستان ته راځي د پاکستان والا افغانستان ته ځي او د دهشتګردي ختم شي او د پاکستان ډېر زیاته په صفاغي باندې راګېدل و هم دا غي نه بعد ته بیا دا څنګه کړل چې افغانان د افغانستان راځي په پاکستان کې دهشتګردي کوي بل خبره به چې دا ده
چې ډیجیټل زمانہ دا په ډیجیټل زمانہ کې تاسو کیمرې ولې په بارډر باندې نه لګوي په مختلف ځایونو باندې بارډر ولګوي او دا کیمرې د یو ځین اپریټ کیږي هلته کتل کیږي چې کله یو کس دا بارډر کراس کوي چې تاسو په دا نظر کې پلان کیږي چې یو کس بارډر کراس کوي نو ته 50 کلار چا کس ونی سب یاد اگین بعد داګه انویسټیګیشن وکا چې آیا دا کس پاکستان ته پخلا باندې دې وځ نه راته چې د سره ویزه نه و یا وته ویزه نه ملایې دا او په پاکستان کې د دې رشتہ دارو د خپل رشتہ دار نه راته یا کاروبار نه راته یا آیا دا تشدګر دی او پاکستان ته تشدګر دی راځي بیا په اسانۍ سره داګه پتاه هم لګی دا اوس راځو مخکې درته دا ویم چې په دې کې بیا مزید دا ویل دي چې سکیورټیو کام میرا دا چې په تیر شوي وخت یو سیاسي جماعت چې کوم دی هغه د فسادیان سره بات کولو یعنې خبرې اترې کولې هغه ویل چې داسې به اوس موږ نه کوو په تیر شوي تجربې نه موږ ته د خبرو اترو موږ ته دا تجربه حاصله شوې ده چې د فتنة الخوارج هیڅ قسمه خبرو فایده نشته د هغې وینا دا وه چې د افغانستان نه چې دهشتګرد راځي او په افغانستان یا په افغانستان کې دغه دهشتګرد ټریننګ حاصلوي او بیا راځي او پاکستان کې چې کومه دی دهشتګردي کوي هغه ویل چې دغه سابقه کسان وویل چې موږ به د حکومت سره خبرې اترې کوو دغه دهشتګرد چې کومه دی چې د افغانستان سنبال کړي او دوی په پاکستان کې دهشتګردي نه کوي هغه ویل چې د سلو نه زیات بیس آپریشن چې کومه دی دا سکیورټي ادارې چې کومه دی دا په روزانه په حساب باندې کوي نو دا خبرې په دې کې ډېری خبرې دي چې نن شوې دي په دې کې دا هم ویل شوې دي چې دهشتګرد جماعت کا دهشتګرد جماعت پورته شو خو زما اخري خبردار په دې دا ویډیو چې کومه دا وایند اپ کوم دغه ویډیو زیاتی کی علاوه د داران ته په دې خبر باندې سوچ کول پکار دي چې کومل کې سیاسي حالات خراب دي یا سیاسي کمنګار سکو خو د عام خلکو د پاره چې کومه تعزیت یا د هغه لپاره آزاد نه جوړول پکار ځکه چې په داسې بیانې راتل شروع شو چې کومه الیټ کلاس ده که خو دا د پولیټیکل نه که خو دا د ملټری ده هغه ته په دې باندې سسر نه پیوځي کته په عمران خان صاحب باندې څومره سختي هم وکي هغه ته بیا په جیل کې هغه ار سچ کوم دی هغه ته میسر دي یعنی هغه ته په جیل کې د کتابونو هغه ته میسر دي په جیل کې هغه ته ایسي هغه ته میسر ده په جیل کې هغه ته چې کوم ده د جیم د پاره ار سم میسر دي چې کوم ساغه غواړي هغه ته ملاوي چې چا سره هغه ملاقات کول غواړي هغه ته ملاوي خو د دې اثر چې کوم ده دا پیوځي په عام یو کس باندې چې کوم یو بالکل عام کس ته چې هغه نه تعلیم کړی دی نه هغه پس پوهېږي هغه چې کوم ده خپل زړه هم خوري او هغه ګناهونه هم چې کوم ده داغه زیاتېږي ګناهونه په دې سینس کې زیاتېږي چې هغه دغه بل ملک سره نفرت شروع کړي دغه بل ملک د خلکو سره نفرت شروع کړي یعنی که یو پاکستانی یو افغان په پاکستان کې هم کاروبار کوي نو هغه هم د یو بل سره نفرت چې کوم ده داغه په منځ کې جوړېږي څو ورځې مخکې تاسو یو ویډیو لیدل وه چې پاکستانی ترانه لګېدل وه هلته یو افغانۍ ورور چې کوم ده هلته نه پاسېدو نو دغه ځای کې دا سوچ تاته کول پکار دي چې آیا دا دومره نفرت د خاورې سره چا پیدا کړی دی او دا خلک ستا د خاورې سره ولې دومره زیات نفرت کوي نو په دې باندې سوچ کول پکار دی. په دې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ. الله حافظ.